بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بهون کی او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او رسول دی. دی وخت تاسو ګوري وظایف کې دنیا چینل او زه مخاطبم تاسو سره د یوې نوې ویډیو سره. نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه را ډیره زیاته د کمال وظیفه را ډیره زیاته عجیبه او بهترینه وظیفه را. څنګه تاسو ته معلومه ده چې د رمضان المبارک کومه میاشت ده رانږدې ده. کوشش محترمه پکار ده چې د رمضان نه مخکې داسې عبادات منګو کو، داسې اذکار منګو کو، داسې وظایف کو چې بالکل الله پاک منګو تاسو رمضان المبارک ته بالکل پاک کی. منګ باندې څه ګناه نه وي، منګ باندې څه خیره نه بالکل منګ په رمضان کې مخکې دا محترم به بدلی شو. ځکه چې محترم یو انسان د روژه ونیسي او د روژې نه بعد دی چې کله به دعاګانې کوي نو چې ګناه د په قلاره دا پرېوځي. نو که د رمضان نه مخکې د تمامو ګناهونو نه توبه وباسئ نو رمضان المبارک ته به تر ګناه نه بالکل پاک بلاړ شي. دا وظیفه محترمو څوک د خپل ځان لپاره هم کولی شي چې الله پاک ما نیکمله کړي او الله پاک زما تمام حاجات دا پوره کړي او تمامې پریشانۍ مې الله پاک ختمه کړي. بس نن زه تاسو ته یو وظیفه هم دا تاسو کوئ، انشاءالله تاسو به نیکمله هم شئ، انشاءالله تاسو له به الله پاک رزق هم درکړي، الله پاک به ستاسو ګناهونه هم معاف کړي، الله پاک به تمام مسائل ستاسو را به ختم کړي. نو په خپله د ځان لپاره محترمو دا وظیفه کولی شئ، د بچو لپاره هم کولی شئ چې ستاسو بچي دا نیکمله شي. دغه رنګ یوه ښځه د خپل خاوند لپاره کولی شي. خاوند اکثر داسې وي که نه چې دا به ګډ وډ باندې سر وي، کله یو خوا کله بل خوا. نن سبا دنیا ده، په دنیا کې هر قسمه حلقه شته، څوک یو څه کوي څوک بل څه کوي. بعضې وخت کې ښځه دومره ګډه وډه وي چې سړی د هغې د اصلاح کوشش کوي سره په سمه لار راځي نه. نو ښځه د خاوند لپاره هم کولی شي، خاوند یې د ښځې لپاره هم کولی شي. دغه رنګ محترمو خور یې د رور لپاره کولی شي او دغه رنګ یې رور کو چېرته راولګي دا وظیفه شروع کړه د خور دپاره. انشاءالله العزیز په دې وجه به محترمه معاشره کې ډېر زیات بګاړ چې کوم دی به ختم شي. هر سړی به د بل چا د ښه سوچ به دا کوي. کوشش محترم وکړو چې وظیفه به خپله هم وکړو، ملګرو سره هم شیر کړو، دغه رنګ د ځان لپاره هم وکړو، د بل چا لپاره هم وظیفه وکړو. الله پاک نه دعاګانې وغواړو پروردګاره موږ ته معافي وکړي زموږ د ګناهونو. پروردګاره څومره خلک دي ټولو خلکو ته معافي وکړي، د هغوی حاجات پوره کړي. محترمه باران نه کېږي. باران ولې نه کېږي؟ ځکه باران نه کېږي چې زموږ ګناهونه دا ډېر زیات شوي دي او زموږ نیکۍ دا کمې شوي دي. الله پاک را باندې باران بند کو. نور کله به په ژمي کې څومره باران کېده، دومره باران به کېده، کله کله به جړی وي، خلک به یې تنګ کړل چې دا څه دي یار، او دا پیر پکې یو څاڅ کې باران دا ونه شو. ګناهونه محترمو دا د حد نه وتې دي او ډېر زیات شوي دي. چې کله موږ د ګناه نه توبه ویستله الله پاک وایي چې بنده ما ته رانږدې شو، د ګناه نه توبه ویستله نو مال او دولت او پیسې او رزق هر څه به الله پاک موږ له راکوي. محترمو د هغې لپاره تاسو سمپل څه وکئ چې تاسو استغفر الله ربي من کل ذنب واتوب الیه. استغفر الله ربي، زه بخښنه غواړم د الله پاک نه، ربي چې زما رب دی، من کل ذنب د ټولو ګناهونو نه، استغفر الله ربي من کل ذنب واتوب الیه، او زه الله پاک طرف ته توبه وباسم. نو که تا دا وویلې روزانه 200 پیرې دې وویلې او صرف 3 ورځې 200 پیرې دې وویلې او پکې دا راځي چې زه الله پاک ته توبه وباسم د تمامو ګناهونو نه، الله پاک به ستا تمام ګناهونه معاف کړي. او بهتر دعا دا محترمه، بهتر چې انسان دا ووایي چې الله پاک زما ګناه په نیکۍ بدله کړي. نو که د چا ګناه څونه سیوا وه الله پاک به ګناهونه په نیکو بدلوي، نو دا به ډېر زیات بهترین اپشن وي. نو کوشش محترم پکار دی چې د رمضان نه مخکې دا وظیفه تاسو وکړئ، صرف 3 ورځې وظیفه ده او دې سره اولئک علی هدی من ربهم اولئک هم المفلحون. دغه به تاسو 21 پیرې ووایئ
یوش پیری ان شاء الله العزیز. الله پاک وساسو دینی او دنیاوی او اخروی چې څومره مسائل دي څومره حاجات دي دا به الله پاک ساس پوره کړي. الله پاک هم خوشاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.